ننګرهار کې د چاپیریال ساتنې د نړیوالې ورځې نمانځ غونډه خو عام خلک په دې ولایت کې د هوا له ککړتیا او له ککړ چاپیریال نه شکایتونه لري. د دوی په خبره څه ډول چې لازمه ده د چاپیریال د پاکوالي برخه کې کار نه دی شوی او لا ډیر کار ته اړتیا ده چې په راتلونکي کې یو پاک چاپیریال ولرو. اوس چې دی نو اوس څه ګندګي شته دی په دې ښار کې، هوا ککړه ده، اوس هم هوا ککړه ده نسبت د نورو ښارونو په توپیر باندې، خو بیا هم د ننګرهار ښار بیا هم هوا صفا ده. اوس هم هوا لږ لږ ککړتیا لري او مرضونه زیات شوي دي. او بل دا ده چې په کثافاتدانۍ ښاروالۍ چې کوم کثافاتدانۍ جوړې کړي دي نو زموږ ښاریان او زموږ د ښار اوسېدونکي هغې ته دا کوم خځلې مزلې چې دي دا پکې نه اچي. شرزو چې خبره داسې ښار ښه برابر دوی وسکه خو عملي کار نه شوی، نه عملي کار شوی، نه داسې وروسته څوک شته چې د کار پوښتنه ترې وکړي دا کار څنګه ته نه کوي، څه خاطر یې نه کوي. نور بس داسې چې دوی خپل هڅه کوي خو عملي کار نه شوی. چې عمل کار وشو ټوله دنیا به ویني چې دا پاک دی دا ناپاکه دی دا ناوله دا داره کوم. په دې ولایت کې د چاپیریال ساتنې د ادارې مسؤلان هم شته ستونزې مني، خو زیاتوي چې په ښار کې د ځینو هغو تولیدي فابریکو مخنیوی کړی چې د چاپیریال د ککړتیا لامل کېده. موږ پوهېږو چې تهدیدات ډېر دي، لکه د هوا ککړتیا لرو، د اوبو ککړتیا لرو، همدارنګه د خاورې ککړتیا نن سبا لرو. اما د چاپیریال ساتنې ریاست د ننګرهار په سطحه د ولایت د رهبرۍ سره په هماهنګۍ او د همکارو موسساتو د دولتي اداراتو سره په هماهنګۍ کوشش کوي تر څو دغه مشکلات حل کړو. اما په تاسف سره به وایو چې ځینې ستونزې دي چې هغه نه حل کېدونکي، لکه د نفوسو زیاتوالی. څومره چې نفوس زیاتېږي هغومره موږ طبیعي منابعو څخه استفاده کوو. دوی همداشان هغه فصلي مواد چې هغوی محیط ته ضرر رسوي د هغې نه ډېره استفاده ونه کوي. په فابریکو کې د تصفیهي دستګاوې ولګوي تر څو د خپل کوم لوګی چې هوا ته افرادي دوی باید تصفیه شي. نو همدارنګه د ګلخانه‌ایي ګازونو د وارداتو څخه د ګمرکاتو سره زمونږ ناستې شوي تر څو د دې مخنیوی وشي دوی وارد نشي د ننګرهار خاورې ته. د جولای 5 د چاپیریال ساتنې نړیواله ورځ په ننګرهار کې داسې مهال ونمانځل شوه چې د څېړنو پر اساس د اقلیم بدلون، د هوا ککړتیا، د ځمکې لاندې د اوبو کمښت، د ښار په بېلابېلو برخو کې د کثافاتو زیاتوالی ورته نور موارد لا هم هغه مهمې ستونزې دي چې ولس ترې ځورېږي.